زه تاسو سره د خپل ګران تر ډاکټر فضل محمد صاحب په یاد کې ما یو مرثیه لیکلې تاسو سره شریکوم د سلمان ساغر په شیشه باندې. اوف د مرګ څومره سختې دي ګران کاکا جی، اوف د مرګ څومره سختې دي ګران کاکا جی، مرګ خوړلې څومره ځوانې دي ګران کاکا جی. ستا هر درد راته په زړه کې محسوسیږي، راته یاد ستا سلګې دي ګران کاکا جی. د تیر روجو غمونه ملاخیر نو، د تیر روجو غمونه ملاخیر نو، نن ستا د غم سلې دي ګران کاکا جی. په دولت په ګرځولو مو بچ نه کړی، کړی مونږ څومره خوارې دي ګران کاکا جی. هر دارو او هر طبیب پرې لا علاج، هر دارو او هر طبیب پرې لا علاج، شو د رب داسې بیماری دي ګران کاکا جی. ارواحات سی جنتونه دي نصیب شه، ارواحات سی جنتونه دي نصیب شه، دا مو لوی رب ته زاری دي ګران کاکا جی. مونږ راګیر یو د غمونو سلسلو کې، مونږ راګیر یو د غمونو سلسلو کې، مرورې خوشحالۍ دي ګران کاکا جی. مونږ راګیر یو د غمونو سلسلو کې، مرورې خوشحالۍ دي ګران کاکا جی. ځکه رک دي د مبشر جان خوبونه، ځکه رک دي د مبشر جان خوبونه، اندېښنې مې لیونۍ دي ګران کاکا جی، اندېښنې مې لیونۍ دي ګران کاکا جی. ډېره مننه خبرو کښې ستا سرات د خپل کاغذي حوالې سره مونږ سره شریکول غواړی، نو شریک کې راست. څنګه چې ما نامې سر ووی چې ډاکټر فضل محمد کاکا جی میډیکل فیلډ سره وابسته و، فارماسیسټ و، او داسې و چې د مرګ نه و. په نړۍ کې یو وبا را خوره شوې ده کرونا، بس هغې کرونا چې کوم دی هغه رانه واغست. چکدرې کې هلته آن ډیوټي و، نو هلته چې لاړو نو هغه ټول سټاف په جړا شو، ویلې چې ایله فارغېده به نو قرآن خواله به راته، قرآن به وي مونځ ګزار، او ډېر خوبی وي پکې. مونږ هم دلته ورسره ژوند تېر کړی و دلته، خو دا صرف زموږ زړونه نه دردېدلې، بلکې د دې ټول کلي زړونه دردېدلې.